بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو آئی ایم ایس لرنرز د خیبر پختونخوا ټیکسٹ بک بورڈ پشاور اردو جماعت سوم د تھرڈ کلاس ټونټانو. السلام علیکم. ټیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق د دریم کلاس ټونټانو مونږه بدی اردو بک کی کم 10 لیسن هغه مونږه کمپلیټ کړیو. راځي چې نن سبق نمبر 11 لیسن نمبر 11 تاسو ته وړاندې کو. یو لسم سبق بنن کو مونږه پیج نمبر 76 پیج ته وراشي 76 او کوم لیسن نمبر 11 دی دا به موږ سٹارټ کوو. دا غي نوم دی 4 انوکے دوست. صحیح دا سلور انوکے دوست مطلب سلور انوکے مطلب داسې یونیک داسې جدا جدا لکه بدل بدل دي ته انوکے وي. ٹھیک دا لکه سلور ملګری دي دلته خو دلته نه د سلور ملګرو څه مراد دی. ګوره تاسو د بیک گراوند کې دی تصویر ته وګورئ، فلاور دی، کور دی، دا شان موسم دی، لکه پلانټس ور کړی دي. دلته موږ سره د دې سلور انوکے دوست نه څه مراد دی؟ 4 انوکے دوست. دلته ما سره موسم مراد دی. صحیح ده لکه سلور قسمه موسمي دي، کم سیزن چې دي سلور قسم، نو ما سره دلته بدی لیسن کې هغه مراد دی چې هر یو سیزن هر یو موسم ځان لزان لا ویډیو له هر یو موسم خپل خپل کریکټریسټیک دي کې. صحیح ده زمونږ بدی مطلب زمونږ چې کوم وطن دی بدی ایریا کې مطلب بدی ایشیا کې دا سلور موسمي په مونږ باندې راځي. دا د الله تعالی ډیر غټ رحم دی. صحیح ده راځو د دې لیسن سٹارټ وګورئ. سوچے اور بتائے سال میں کتنے موسم ہوتے ہیں، ان کے نام بتائے. وای په کال کې څومره موسمي وي دا غي نمونه مونږ ته وایي. نو هغه موسمي دلته دادي ګوره ورته ګرمي، سردی، بهار، خزاں. ٹھیک ده کنه دا سلور موسمي موږ سره دلته موجود دي. نو د دې نمونه ورته موږ دلته لیکلي دي. بل کوېسچن کوي موسم گرما کې 4 پهلو کې نام بتائے. د موسم گرما چې کوم ګرمي کې کوم موسم وي کنه دا غي سلور د فروټ نمونه وي موږ ته وایي. نو ګوره آم، آړو، خربوز، تربوز. ام، اړو، خربوزه او تربوزه. ٹھیک ده نو دا د گرمی موسم دا سلور فروٹس دي. نیکسٹ وی کہ آپ جانتے ہیں آیا تاسو ته پته شته بنیادی طور پر 4 موسم ہے. وی بنیادی طور پر 4 موسم دي. کم کم دي ګوره گرمی، سردی، بہار، خزاں. دا سلور موسم دي. انہی موسموں کے درمیان میں چند ہفتے ایسے بھی آتے ہیں جن میں خوب بارشیں ہوتی ہے. او د دې په موسمو په منځ کې داسې یو څو هفتې راځي چې هغې کې ډېر زیات باران کېږي. اسے موسم برسات کہتے ہیں. او هغې ته څه وایي؟ موسم برسات چې په کوم کې دغه ډېر بارانونه کېږي هغه د موسم برسات وي. نیکسٹ پیج ته راشي، پیج نمبر 77 طرف ته راشي. ورپسې همدغه لیسن دی سٹارټ یې اغستی. ګوره 4 انوکے دوست سلور چې کوم یونیک انوکے دوست دي ملګري دي کم کم ګرمي، سردی، بهار، خزاں. تلفظ سیکھے. ګوره د دې ټکو تلفظ زده کول دي. مشروبات، رنجیدہ، کارستانی، خوشدلی، رضامندی، منتظر، حامل، سما، شیشم، لطف اندوز. ٹھیک دا د دې تلفظ دا کیسه لیسن طرف تراشی، سبق طرف تراشی. ګوره 4 دوست آپس میں جګړ رہے تھے. وہی سلور مرګري سلور دوستو په خپل منځ کې لګیاو جګړه کوله مطلب ټول په جګړه سلور وانا. باغ میں موجود بوڑھے شیشم کے درخت نے ان کی گفتگو ان پر کان درے. صحیح دا او په باغ کې موجود چې کوم دغه مخکینه مطلب اولډ شیشم پلانټ د پکچر کې تاسو ګورئ دا شیشم پلانټ دی. صحیح دا د شیشم پلانټ وي. نو هغه د موسمو د گفتگو اوریدل غوږی ورته شو اوریدل. ارے یہ کیا، یہ تو چاروں موسم تھے جو نہ جانے کس بات پر آپس میں جھگڑا کر رہے تھے. صحیح ده کنه هغه الا مطلب لکه دا سو دا سوګو دا خو دغه سلور موسمونه او دا سوق چې لګیاو خپل منځ کې دغه جګړه کوله. دا دوی چې په خپل منځ کې دا جګړه سٹارټ کړي او دا خبرې کولې لګیاو. یو ته دسي زداسي موسم ته موسم لکه ته خې او زخه نه مته موسم دغه موسم خدي او دا خنه دي دا سيزونه پکې شروع. دا سو دا ما سره دغه سلور موسم وی دي ته ځکه وی 4 انوکے دوست د سبق نوم ورکړی دی. بوڑھے شیشم کے درخت نے انہیں اپنے پاس بلایا اور جھگڑے کی وجہ پوچھی. کم بوڑھے شیشم دغه پلانټو اغوی دغه ټول راوختل خپل خاصه مطلب او دینه د جګړو د کوم جګړې وجہ و ریزن واغی ته تاسو کړو. موسم گرما نے خفگی سے کہا. د موسم گرما خفگان نے ویلی ہم آپ کو کیوں بتائے آپ پر تو آج کل خوب رنگ روپ آیا ہوا ہے. صحیح ده موږ ته ولی وایو. صحیح ده مطلب آپ پر تو آج کل مطلب نن سبا پتا باندې خډیر زیات رنگ راغلی دی لکه ستا دغه دی کنه ستا موسم دی. ٹھیک دا اور یہ ساری کارستانی موسم بہار کی ہے. او دا ټول کارستانی مین چالاکی او دا ټول کارستانی دا چاره دا موسم بہار دی. لکه موسمونه دی په یو بل باندې الزامونه لګي. یو موسم بہار خدای بل موسم خزاں خدای لګیا دی بدی په جګړه شوی دی. اس لیے آپ اس کے حق میں فیصلہ سنائے گے. صحیح ده کنه مطلب ته موسم بہار کی لکه دا وخت موسم بہار نو تبا د موسم بہار په حق کې فیصله سناوي. موږ ته ولی وایو لکه چې موږ په څه خبره باندې جګړه کوو. دا ورته چا ویلی دا ورته موسم ګرما ویلی. صحیح ده
دا خبره ورته وکړه دغه شیشم پلانٹ ته. سوی بیا نیکسٹ ورپسې وای ارے بھائی کیسی باتیں کرتے ہو آپ چاروں تو میرے بهترین دوست ہے. ورته نه مړه دا څه خبره کوي دغه پلانټ ورته لګیا دی کنه د دوی په منځ کې دا ډسکشن شروع دی دا خبرې کیږي او کہانی غوندې ده. صحیح ده نه مړه وای دا څه خبره کوي دا خو تاسو ټول څلورونه زما بهترین دوست وای. بوڑھے شیشم کے درخت نے خوشدلی سے جواب دیا. او کوم بوڑھے شیشم دغه پلانټو د مطلب د خوشحالی نه دل جواب ورکړو د ځلنا. صحیح ده په تسلی سره. हम इस बात पर झगड़ रहे हैं कि हम में से ज्यादा अहम कौन है. او موږ بدی بات باندې مطلب بدی خبره باندې جګړه کوو لکه بدی خبره موږ په جګړه چې موږ ټولو کې زیات امپورټنٹ اهم څوک دی. میں نے کہا بھی ہے کہ میں زیادہ اہمیت کا حامل ہوں کیونکہ بچہ بوڑھا جوان हर कोई मेरा दीवाना है मगर ये तीनों मानने को तैयार ही नहीं. صحیح ده ما ورته ویل چې د ټولو نه زیات زه امپورټنٹ مهم یم. صحیح ده زه ډېر زیات اهم یم ځکه چې او زه ډېر زیات اهمیت لرم ځکه چې ماشوم بوډا ځوان هر یو زما دیوانه دی مطلب ما خوښي. صحیح ده او لیکن دا کم درې موسم دي دا ما نه خوښي دا د سره منی نه دی خبره دا خبره د سره راولي نه په خپل مایند کې دي ته تیار نه دي. मौसम बहार ने फहर से कहा इस बात पर चारों मौसमों में फिर से बहस شروع हो गई. صحیح ده موسم بهار فخر سره ویلي او به خبره ټول موسمونو سلور وانو دغه خبره باندې بیا بحث شروع کړو. بحث من تکرار یو وی تخیبل وی تخنی دغه باندې بحث شروع شو. ٹھیک شو. بوڑھے شیشم کے درخت نے انہیں خاموش کروایا اور بولا اس مسئلے کا بہترین حل یہ ہے کہ آپ چاروں باری باری مجھے اپنے بارے میں بتائے. بوڑھے شیشم دغه پلان دغه درخت هغه خاموش کړو دغه موسمونه او بیا ورته ویل چې د دې مسلې بهترین حل دی چې تاسو ټول خپل نمبر سره ماته خپل پرابلم خپل مسله خپل بارہ کی ماتا وای میں پھر فیصلہ کروں گا کہ اہم کون ہے. یہ بات سن کر چاروں موسموں نے رضامندی ظاهر کی. صحیح ده نو او بیا ما زه خپل فیصله وکم چې تاسو کې امپورټنٹ څوک دی دا خبره چې واوري د ټولو رضامندی مطلب بدی وکړه چې زه صحیح ده په ترتیب بدوي تا خپل مسله وړاندې کو. سب سے پہلے موسم سرما آگے بڑھا اور فخر سے بولا میں لوگوں کا پسندیدہ موسم ہوں اور کیوں نہ ہوں میرے آتے ہی موسم سرد ہو جاتا ہے. صحیح ده ټول نه پیلا موسم سرما د یخنۍ موسم ورمخکې شو فخر سره ویلي چې زه خو د خلکو ډېر پسندیده موسم یم. صحیح ده مطلب زه راځم او زه چې راشم نو موسم و یخ شي دغه یخ موسم سرما لګیا دی کم شیشم بیل دی غلا خپل خبره پیش کوي. ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہے اور برفباری ہوتی ہے او یخ هواګانې لګي برفباری کیږي. لوگ گرم کپڑے پہنتے اور خشک میوجات سے لطف اندوز ہوتے ہیں او خلک ګرمې کپڑے چې کوم خشک میوجات دی هغې نه مزې اخلي خوندونه ته اخلي. موسم سرما کی بات سن کر موسم گرما نے ناک چڑھائی اور پھر بولا موسم سرما خبرې چې موسم گرما واوري داسې پوزې ورته راتا وکړه کنه مطلب باندې په لګیدا چې دا څه غړي وړي وای دا سوې دا خو بیغي لګیا دا خو خبر وړاندې بوزي کنه. نو بیا ورته ویلي جناب سب سے زیادہ اہم تو میں ہوں ورته جناب ټولو نه زیات مهم ټولو نه زیات امپورټنٹ تو زېما. صحیح ده کنه وای زېما ته پکې سوګي یخ موسم ته لګیا دی نو موسم سرما ورته لکه موسم سرما طرف ته وای چې ته پکې سوګي موسم گرما وای چې زه امپورټنٹ یم. میرے آنے سے فصلیں پکتی ہے پہاڑوں پر برف پگھلتی ہے اور دریاؤں میں پانی آتا ہے. زه چې راشم کوم فصلونه دی هغه پخېږي پهاړو کوم په غرونو کې چې کوم برف دی هغه ویل کېږي راځي برف. صحیح ده کنه هغې نه بیا مختلف اوبه راځي دغه شان چینې را روانې شي ډېر څیزونه او په دریاو کې اوبه را روانې شي. ٹھیک ده دا موسم گرما لګیا دی. نیکسٹ پیج تراشی پیج نمبر 78 اور پس سوئی جو آبپاشی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے لوگ مزیدار پالوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں. صحیح ده او هغه اوبه بیا خلک پاشي د پاره استعمالوي مطلب پټي مټي به اوبه کوي نور څیزونه کنه هغې ته پاشي وایي او کوم مزیدار فروټ چې دي هغه د تفندوز هغې نه خوند مزه اخلي خسته فروټ وي په ګرمۍ کې اور ټنډے مشروبات کا استعمال کرتے ہیں. اور چې کوم ټنډے مشروبات دي مطلب دا شربتونه او جوسونه او بوتل لیکر دا کسی میں سے ٹھنڈے مشروبات دي نو دین خلق کوئی مزے اخلی. یہ بات سن کر موسم بہار تڑپ کر بولا ارے بھائی سب سے زیادہ اہم تو میں ہوں. چې کله د ګرمۍ موسم خبره دی واورېدله نو موسم بهار را مخې ته شو هغه باندې اور بل شو چې دا دوی څه خبرې کوي ارے بھائی زیما ټول امپورټنٹ زیات زیما لوگ بےچینی سے میرے منتظر ہوتے ہیں. صحیح ده تو کیوں نہ ہو. صحیح ده کنه وای زما مطلب راتلو سره زما خلک ډیر زیات بےچینی سره په انتظار وي چې کله زرا زما ټولو نه امپورټنٹ تو زیما ولې نه ما میرے آتے ہی ہر طرف رنگ رنگ کے پھول جو کھلتے ہیں درختوں پر نئے پتے آتے ہیں اور ان پر پرندے آ کر چہچہاتے ہیں. چې کله راشم مطلب مختلف رنگونه راښکاره شي پول په ګلونو کې خسته خسته کلر راښکاره شي هغه کولاویږي بیا او په بوټو کې نوي نوي کوم پاڼې دي کنه پتے دي هغه راشي دغه شان او پرندې راځي پلانټ کې کینې او هغه خپل اوازونه کوي. ټیک شو چهچهانه
नेक्स्ट ऊपर से वही पैराग्राफ तो गरे मौसम बहार की बात सुनकर शीशम कादरा खामोश खड़े हुए मौसम खजा की तरफ मुतवज्जे होते हुए बोला د دې درې وړو موسمونو خبرې چې واورېدې نو موسم بهار خبره چې واورېد دغه شیشم درخت نو خاموش ودرېدلو او د موسم خزا طرف ته متوجه شو प्यारे दोस्त क्या आप अपनी शान में कुछ नहीं कहेंगे वही प्यारे दोस्त आया तो खपल मतलब खपल बारह की सनवे संग चपलाड़ी इससे पहले कि खजा जवाब देता मौसम बहार कहने लगा दे दिन नमक के मतलब कि खजा जवाब और की दगा खजा मौसम बहार वेली ये बेचारा क्या बताएगा मौसम बहार की बात सुनकर मौसम खजा रंजीदा हो गया और कहा कि उसे कोई पसंद नहीं करता क्योंकि इसके आते ही दरख्तों के पत्ते जुड़ जाते हैं पुल भी सूख जाते हैं और हर तरफ वीरानी का समा होता है समामीन मंजर صحیح ده لکه موسم خزا مطلب څنګه چې خبره کوله هغه مخکې موسم بهار مخکې شو جواب ولور کو چې دا بیچاره دا وتا ته سوې دا خو موسم بهار د مطلب موسم بهار خبره چې د واري د موسم خزا څه شو رنجیده شو خفه شو چې دا سوې زما بارکی دا خو زما مطلب نقصان او کم ډرابیکس دی هغه بیانې कि उसे कोई पसंद नहीं करता मतलब دا ایسو کوم نو خو ځکه دا چې راشي مطلب د بوټو پانی وچی شي هغه را وګرځيږي صحیح ده کنه او بچ کوم بوټي دغه داسي وچ پاتې شي ٹھیک ده نو او کوم مطلب هر طرف دا یو ویرانی منظر وی لکه هر څه دسي سپیره ښکاری دا خبره کوي ٹھیک ده بیا راشي ګورسوي موسم अपनी अपनी اهمیت बता चुके तो शीशम का درخت بوله موسمونو خپل خپل اهمیت ویلو نو دینه بعد د शीशम درخت چې کوم دی هغه ویلي आप सब की बातें सुनकर मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि आप लोगों का झगड़ा बिला वजह है क्योंकि मौसमों की तब्दीली अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है صحیح ده او استاسو ټول خبرې ماوره یو په دې نتیجه سره ورسېدم مطلب دې نتیجې ته راورسېدم چې استاسو خلکو مطلب دا جګړه بغیر وجه ده صحیح ده ځکه چې موسمونو دا کم تبدیلی راځي موسم بدلیږي را بدلیږي دا د الله تعالی غट नेमत दे दास्तासो से कमाल न दे सही ना अगर सारा साल एक ही तरह का मौसम रहे तो लोग उगता जाए उगता मीन तंग और को टोल कार मतलब दगयो मौसम चलेगी नो खलक बिया तंगीगी मुख्तलिफ मौसमों के पल ना चुक पाए गर्मी हो या सर्दी बहार हो या खजा सब मौसम इंसान के लिए मुफीद है मुख्तलिफ मौसमों ने चिकम खुराक थे मतलब दागी फ्रूट थे अगवा खलक बिया न सकी जायका बे नखरी دغه شان ګرمي دا کو سردی دا صحیح دا ګرمي دا کو یخنی دا بهار دا کو خزان دا ټول موسمونه د انسان د فائدې د پاره دي یہ کہہ کر شیشم کا درخت خاموش کڑے ہوئے موسم خزاں کی طرف متوجہ ہوا اور بولا دا خبر وکړو شیشم چې کوم درخت هغه خاموشی سره ودرېدل او د موسم خزاں طرف ته متوجہ شو ویلی آپ بھی غیر اہم نہیں ہے کیونکہ اگر آپ نہ ہو تو درختوں کے پرانے پتے کیسے جڑے صحیح دا پرانے پتے جڑے گے تبھی نئے پتے آئیں گے نہ یہ بات سن کر موسم خزاں خوش ہو گیا هغه ته چې ته هم امپورټنټ ای لکه ته هم زمونږ د دې لایف د پاره مطلب ته هم مهم امپورټنټ دی کو چریته نه وي نو د بوټو بکم مخکینی پانی هغه بسنګ غورځي دي چې کله مخکینی پانی ورځي بوټي نوی پانی بیا راخیږي صحیح دا خبره چې کله موسم خزاں واوریدل نو خوشاله شو सब मौसमों की समझ में बात आ गई थी वो सब हाथों में हाथ डाले खुशी से बोले हम सब اهم ہے صحیح ده ټول موسمونه بس بیا به دې خبره خوشاله شو په ماین کې دا خبره کې ناستا چې بالکل دا خبره خو د کم شیشم درخت هغه ضروری ده بالکل صحیح خبره کوي نو ټول ولا لاسونه ورکو خوشاله شو او ویل چې مونږ ټول امپورټنٹ یو اهم یو نیکسٹ وی ګورا ټهره اور بتائے چاروں موسم آپس میں کیوں جګړ رہے تھے کوېسچن کې وسلورونه موسمونه په خپل منځ کې ولی جګړه مطلب جګړه داغي شروع ہوا چاروں موسم آپس میں اس لیے جګړ رہے تھے کہ ہر موسم یہ کہہ رہا تھا کہ وہ بہت اہم ہے ټول موسمونه هم دغه شان خپل منځ کې جګړه کوله او هغه هم دا خبره کوله چې زه مهم يم زه امپورټنټ يم زه امپورټنټ يم ته خنه زخم لکه دا خبره شروع وا نیکسٹ وی موسم بهار میں کیا تبدیلی آتی ہے موسم بهار کې څه تبدیلی راځي نو په موسم بهار کې څه تبدیلی راځي موسم بهار کې چې کوم ماسرا د موسم بهار میں درختوں کے پتے کھلتے ہیں اور نئے پھول اگتے ہیں صحیح ده مطلب موسم بهار کې د نوی پته هغه غټیږي هغه راخیږي د شان او چې کوم نوی پول له هغه راځي صحیح ده په بهار موسم کې دا جواب लिखल है बल सोई कि हमने सीखा मुक्सइस दकल अल्लाह ताला की बनाई हुई कोई भी चीज़ बेकार और बेफायदा नहीं है अल्लाह ताला च मतलब से जो करी दी हगा यो चीज़ हम बेकार और बेफायदी न दे ठीक है बुनियादी तौर पर चार मौसम होते हैं मौसम सरमा मौसम गर्मा मौसम बहार और मौसम खज़ा बुनियादी तौर पर सो मौसम दी सलूर मौसम सरमा गर्मा बहार है ज़्यादा सलूर मौसम दी बल वही चारों मौसम अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है सलूर और मौसम अल्लाह ताला ढेर घट नेमत है हमें इस नेमत के लिए अल्लाह ताला का शुक्र गुजार होना चाहिए मूल
نعمت مطلب د الله تعالی موږ راکړي دي، موږ شکر او استل پکار دي. صحیح ده. لکه تاسو موسمونو ته کتل شي، ګوره د ګرمۍ خپل دغه د یخنۍ خپل اصول خیالم دی. دا ټول زموږ د لایف لپاره ضروری دي، موږ پکار دي د شکریا ادا کو او قبر بدی ونه کو ټیک شو. الله زیات نه زیات شکر ادا کوي بدی خپل ژوندۍ باندې الله ډیر زیات کم نعمتونه دي موږ راکړي دي. صحیح ده. خاص کر مسلمان لا. نو دا زموږ لیسن چې کوم سبق نمبر 11 دا غي سبق ختم شو. ان شاء الله بل ویډیو کې به بیا چې کوم د دې مشق ته ایکسرسایز دی دا به تاسو ته وړاندې کوو. زموږ ویډیو کمپلیټ شو، ویډیو مخ خوشي وي دا زموږ ویډیو د سره لایک کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ او خپل سټډي کنټینیو ساتئ. موږ ته هم دعاګانې کوئ. تھینکس فار واچینګ. نیکسٹ ویډیو کې ملاقات کوو. موږ لره کې اجازه. الله حافظ.